والو يس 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 دا پر چاپوان او زیاتره کسانو والو نو ډیر خري یاد نشو ننه ما ته میسج کړو ها ما سره اډم دې زبور له میسج هم بیا وکم نور دل دا خدا سو زمنګ میلمانه د پیسې خو ماشاءالله در سره شتا د پیسو نه نیولې تر هر څه پورې موږ ستاسو ذمہ وار دی اوس پاکستان کې دی او دا به هلته ځي کنه بهر ملک ته ځي دا افسر افغان ورور دی خوشاله ورور څنګه یې خو خوشاله زه خو دنګ شوی نه دی نه نیوزیلند کې چزر تنګي نن خو راغلی خو موږ درله چکر نن شپه درکو نن شپه درې چکر درکو زکه تر څو پورې تاسو واپس تلینی پاکستان ته تر څو به تاسو زمنګ میلمانه او په میلمنو باندې زمونږ دا رحیم جان ډیره مینا و احترام الله دې زکمن لره راته او بیا موږ پاکستان له درځو کرکټ دا ډاکټر صاحب محترم ډاکټر صاحب خو ماشاءالله یو پښتو په هنر کې د پښتو ته ډیر څه کړی دی محترم یار دې پښتو مونږ په خلکو باندې چې د ګاډې را ورکړي شي بل مونږ په خلکو پیژندو نو پښتو مونږ لري سره کړی صحیح خبره ده ډاکټر صاحب ستاسو ماشاءالله یو مونږ ته ګوره پښتو پښتو خپل غنی ژبه ده پښتو مور ده چې زه داسې مینوال یم ډاکټر صاحب ټول پښتانه مینوال دي همداسې د افسر افغان صاحب هم خوشاله اوسې خوشاله افغان صاحب خو په لارغلې نه نو د په ویډیوز کې ځکه خلکو مینشن کړي او مجاله کې ملما درغه د ملما عزت وکا مې چې ملما مونږ در راځي ملما عزت کو خو هغه ټایم مونږ باندې غلط شوی وو مونږ ورته دغه بجې یادې کړې وې 2 بجې د شپې بنګ شو ادا د دوره زی 2 بجې راغلی وو زندگی او سکون غواړ زندگی او سکون غواړ خبره خورو دا په دنیا ته رسو چې زمونږه یو خپل کلتور دی زمونږه یو چاپیر چل دی جغرافیه دا شعر دی ادب دی نو زه بیا دا غوښتنه کوم چې مونږ سره یوازې هم څو ساعت پاتې دي هغه کې دومره کار مونږ باید وکړو چې زمونږه ټول د چ څومره پښتانه دي چې زیاتره هغه کې راشي او هغه شعر وره او څنګه چې درېمه د استاد جی شعر غره یوازې شعر نه دی ساحل سے تاسو ووري چې څوک یې اشر له بوزي څوک تل لخر جوړوي هر زور اور د پښتنو د پاره شر جوړوي دې کې یو وزډم دی یو پوها ده په هر حال تاسو ته ټولو د ډېر احترام د درون انداز سره دا اورې دوړې راځي تمنا کوما مې استاد محترم کبي دل کې اتام کې رايو سه مشهور هو خوش رہے آباد رہے زمنګا اتر استاد هارون استاد ډاکټر کرن خان صاحب او په دغه باندې بل خبره را وړکو چې سوچې جانان راځي راځي زو سرتوره یما
او منکه چې توان رازی رازی زب سر توره یما د قندهار د پیغله چغه تر خیبر راغلا زمنګ چې ځوان رازی رازی زب سر توره یما او د تسنس شوی پختنو د پیوستون څوک دی نو چې باچا خان رازی رازی زب سر توره یما یو چک چک یو چک او دا غټي غټي رڼي اوخ کې دا سبق ورکوي چې مې افغان رازی رازی سب سر توره یما